پا خبر پختر خوکه د افغانستان کنسولګری مسؤلین وای پاکستان افغانانو ته د ویزه ورکولو په برخه کې پورې اسانتیا ویني د برابرۍ کړی حافظ محیبولله شاکر شمشاد سرلنده مرکه کوي چې د پاکستان لوري د ویزو تر لاسه کولو لپاره د افغانانو آنلاین غوښتل لیکونه ردیږي او په دې نوې ویزه د کمیشن کولو په لاس پر وړ کې مطلب لري چې دغه چارې افغانانو ته تاګ سخت کړه دی کله کله ال تداسه وسی د دې د آنلاین سیستم دی اغه میاش دوی درې پسله دوی میاشتې انتظار سم دغه مسترات سي اغه مطالبه چا کړې ده او یاداسې چلت په دامه بین کې به کمیشن کاران مداخله وکي څلور سو ډالر ۱۵۰۰ ډالر زر ډالر کوري ۱۲۰۰ ډالر پوري هم پروي یسبند بشاره سختلې خبر کې افغان کنسولر وای افغان تاجران هم د ویزیتر لاس کول او برخه کې لګونځونه سره مخ دي او زیاتره وق دوار لور ته هغه تجارتی موال زندن کیږي په کم وخت کې لمنځځي د تاجران په مسله کې راځل ته واستور ختمه مسله راورسیده د تور هم په مسله کې موږ دلوري هم باید موږ ان شاء الله تر یو هدف لري التم تسهیلات پر اه هم کوو د دې سره هم دادی کنه چې مالو نرید انتظار نسی د دو دو دوارو خلکو په ګټه د اقتصاد د ملک د ملاتړ حیثیت لري نو هغه چسومره موجه تاجر ته تسهیلات پرامکو الحمدلله هغه د نړیوالو ملکونو په گاټه ده کنه موہیبولا شاکر په پاکستان کې د پاکستان سفارت له مسولینو غوښتي چې افغانانو ته دیویزی په برخه کې پوره امکانات برابر کړي او د غراز د تورخمه بولدک دروازه کې د افغان تاجرهانو ته تا د پوره تسهیلاتو پرامست تکولو کی خبر وګړي درلارانه د درخواست ریکو چې لکه د غزمشکم تعامل دی په امه اين ډول <سؤال> تعامل <سؤال> ديز مشالته د کسانو تر افغانانو سره سفارت یا کنسولګری ته مراجعه وکي چې ډېر و نه زم دي ښاوه دا کار د کمیشن کارانو پر لاس باندې نلسي کار چې دا غوولې سوالو دي کنه بیا داخلو څخه ډېر بي سي اخیستل کېږي زمونه به حکومت دا کار نه کوي حکومت نه نزي خو دا کمیشن کاران چې په دې باندې کې دا پیسې د هغو جيبو ته ځي کوي له همدې د هغو یو صدې باور دی د افغان کنسولګری مسؤلین ټینګار لري چې پاکستان باید پا د هغو پا افغان کډوالو حقوقو ته منځ پاتې شي چې په دې هیات کې د زنګړې پیژنپانې په ورکړې سره د اوسېدو حق ورکړل شي. افغان کنسولزيات وی چې د ونی پلار کې لزبونه پاکستانيات باو ته د افغانستان ویزې ورکوي او د غراستملر چې په افغانستان کې د پاکستان سفارت هم افغان ویزه وختونکه تورتا سنتيابې برابرې کړي. په پختوخه کې د افغان کنسولګری مسؤلین د غسرګندوني داسې محل کوي چې د څبانډي ولسمیشت را هیڅ د پاکستان ویزه اخیستلو پروسس مننه شوی. او یو پاکستاني ويزا په 100 دولار هم نشي تر لاسه کې دا يې